د سواد خلک ډیر غریب خلک ته یا زمینداران دي یا دکانداران دي زیات تر جون چې ده هغه د ټوریزم نه کیږي چې هغه د سلور 15 کال وشو چې هغه ته هیڅ څوک نشه راتله ولې چې هغه ته خپل خلک نشتله نه بهر ټوریزم والا به ورته سره شي د دغه مزدور کش خلکو د پاره دا بوجو چتول په خپل سر باندې هم ډیر ګران دي خو یو ځلې بیا بس په دې لنډو ورځو کې د پاکستان حکومت مجبوره شو یا د چا په دباو کې راغی او بیا یې په سوات او په بنیر او په دیر باندې خپل جنگ شورو کو خدای دې وکړي چې دا پیرا دا دې یو فیصلې ته ور ورسي چې هغه هر څوک چې دی خو چې د سوات خلک په آرام پاتې شي نن سبا په حالاتو باندې خو دومره وایم چې برې خوا دا حالات تیر شوي دي تاسو ته ټولو ته پته ده اوس کوزې خوا ته راغله او دغه شانتې حالات په تاسو تیر دي نو کوزې خوا او بره خوا یوه ده صرف یو فرق پکې دی چې د برې خوا نه کم وخت کې چې خلک تښتېدل یا خلکو پناه اغسته نو هغه خپل په مرضۍ باندې د خپل د مرګ نه چې هغه ته به پته ولګېده چې زما سر ته خطر دی نو هغه به پناه اغسته او په بنیر سوادر او په شنګله کې دغه فرق دی چې دوی ته لباس نه اړر راشي چې تاسو کورونه په 15 غنټو کې کله خالی کی کنه مونږ بمبار کو د چانه بچی د چانه خزه د چانه پلاران دا په ځای په ځای باندې پاتې شي چاته دا پته نشته چې زما کم ځای کې څوک دي او بل چاته دا پته نشته چې زما ماشومانان څه شو ما په خپل سو سو بیانونه واورېدل چې دوه درې تنه ماشومانان کراچۍ ته رسېدلي دي خو هغه سړو ته پته نشته چې دا الواد د چا دی په اسلام آباد کې ماشومانان دوه پیدا شوي دي خو هغې ته پته نشته چې دا د چا دي خو د لارې نه راوچت کړي دي او راوړي دي چې دغه شانتې پاتې وو ملګرو دا خبرې ټولو تاسو ته نن سبا معلومې دي چې دا د چا د لاسه ډېر خلک پکې بېګنا وژلی شو کاغذ د طالبانو د لاسه دي کاغذ د فوجانو د لاسه دي خو په سوال کې دا جنگ د بېګنا په سر باندې روان دی او فوج خو داسې وایي چې دا جنگ به په یوه میاشت دوه میاشتو کې ختم شي خو زما دا خیال دی او د خلکو د سوال دا خیال دی چې دا جنگ به ډېر دوام نشي ډېرې خبرې دلته کې سړی مخامخ نشي کولی دا بېشماره خبرې دي چې د یو یو دغه وکم خو زه صرف دا وایم چې هغه خو هغه دي چې کوم په خیمو کې نن سبا آباد دي خو ډېر داسې کلي دي د سوات اویا پرسنټه چې هغه د خپل کورونو نه یا د کلو نه هم نشي وتی چې په هغوی کې زمونږ کلی هم حساب دی درې هفتې وشوې چې د ټلیفوني رابطې په داسو کلو کې ختم دي لکه منګلور چارباغ الاباد مدن بارین کالام فازخیله شین پتیپور چې د دوی نه د یو سړي وتو ته اجازه شته او نه هلته کې ټلیفوني یا د بجلۍ یا د اوبو بندوبست شته مونږ په کار دادي چې دا سوچ وکړو مقالې دلته کې مونږ ډېرې ښکلې ښکلې وایو هر وخت چې سیمینار راشي مونږ یو هفته دوه هفتې ډېر زیات په جوش او خروش کې وو خو چېرته مونږ خپل په ګریوان کې دننه دا ونه کاته چې آیا زه د دې مقالو د دې لغ نه ما څه عبرت واغستو او ما له څه کول پکار دي او آیا ما په خپل د پښتون د قوم د پاره څه وکړو په بل باندې به تنقید ډېر زیات کوو چې د داسې وایي د دا ونه کړو د دا ونه کړو خو په خپل ځاني باندې چېرته مونږ په ځان باندې تنقید ونه کړو چې ما څه وکړو او څه مې ونه کړو او زما باندې څه حق دی مونږ له پکار دادي چې هر یو تن د بل حوصله اوچته کړو او د بل پښتون ته ښه وایي چې ته نرې چې تا دا یو پوټی کار وکړو خو زه درسره سم مرسته وکړم د دې آواز مونږ ټول منتظر یو او هر هغه سړی چې غواړي چې
چې زه لکوټه سن سکارو کم نه دا پی ایچ ڈی پی چې دا هم ستاسو د لر بر د ټولو پښتنو یو غنده او هر یو تن پکې کولای شي چې کم قدم پکې اغتلې شي چې دې یو چوکاټ د لاندې شو او د دې سره یو قدم واخلو او خپل خپل لار هر هغه وخت کې بیا جدا کو چې کله موږ خپل د پښتنو دا قومي وحدت یا جبا یا دا خپل کلچر لاس لراوړو که چېرې موږ جدا جدا یو او وایي چې زموږ اتفاق نشته نو د هغې وجه څوک ده هغه څوک دي چې اتفاق نشته زه وایم چې اتفاق نشته بل وایي چې اتفاق نشته زه وایم چې څوک نه کوي بل وایي چې څوک نه کوي اخر څنګه دا به څوک کوي بل خوا زه د پی ایچ ڈی پی د یو غړي په حیث باندې د افغان حکومت نه هم دا خواهش کوم چې د نن ورځې پورې هغه د یو مشر ورور په حیث باندې دا ونه ګڼو دو چې دا دوه میلیون خلک دغه تنبانو کې ناست دی چې یو مشر یا یو وزیر یا خپل یو داسې یو سړی هلته کې ولیږي ورته ووایي چې دا زموږ کشران وروڼه دي دا د افغانستان یو حصه ده یا افغانان دي یا پښتانه دي چې د دوی له تسلي ورکړي زه د افغانستان چې زموږ مشر ورور دی او قدرت لري په کار دادي چې هغوی څوک نه څوک زر تر زره لاړ شي او هغوی له تسلي خو ورکړي قومي وحدت قومي وحدت قومي وحدت ډېر اسانه خبره ده چې سړی کول غواړي دا نن د افغانستان د حکومت لپاره د قومي وحدت اولنۍ پړوی وه چې ایښودی شوه یا یې کیدي بله خبره دا ده کوزې خوا خو د پاکستان د قانون لاندې ژوند کوي بلې خوا افغانان خو د پاکستان د قانون لاندې ژوند خو نه کوي هغوی خو کولی شي چې هر وخت د دوی دپاره داسې یو کارډ ورکړي چې هغه په افغانستان کې ځان مهاجر نه ګڼي لکه څنګه چې د افغانستان نه خلک راغلي او په پېښور کې ځان مهاجر ګڼو دو چې دا د افغانستان ورجن افغانان دي چا سره چې دا کارډ موجود وي هغه کولی شي چې په افغانستان کې پاتې شي هغه کولی شي چې په افغانستان کې ځان ته کور جوړ کړي یا تجارت وکړي خو دا خبره خو ما ډېرې ځلې په جرګو او په دې کې کړي دي خو زه امید لرم چې دې پینې لبا دا خبره د افغانستان د حکومت غوږونو ته ور ورسي او دا قدم چې اوچت کړي په دې کې د لر بر او د پښتنو د یووالي او د پښتنو د قومي وحدت یو اولنۍ پړوی ده چې ایښودی کېږي بله دا خبره ده که په حقیقت کې سړی ووایي چې موږ غواړو چې یو ځای یو چې موږ غواړو چې لر بر یو دي که موږ غواړو چې زموږ یو قوم دی یو وروڼه یو نو دا نن هم فیصله دلته کې موږ کولی شو چې په یو آواز باندې او په یو دغه باندې دا اقرار وکړو چې نه دا د ډیورنډ کرخه ده دا یو عریضي کرخه ده خو موږ یې په حقیقو مانو کې په خپلو دماغو کې ونه منو او ووایو چې موږ یو وروڼه یو زما د ټولو نه زما د ټولو نه دا خواهش دی که هغه اسلامي پارټي ده که هغه خلک دی که هغه پرچم دی که هغه هر څوک چې دی که هغه مسلم لیګی دی که پیپلی دی خو قوم موږ یو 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 چوکاټ موږ له پکار دی چې د هغې لاندې په دې سختو ورځو کې د خپل ادبو دپاره کار وکړو د خپل قوم دپاره کار وکړو او دا وروستی تقسیم کم چې دی چاره کې چې جوړ کړی دی په کمه کمه طریقه جوړ کړی دی دا موږ وروستی بیا هم کولی شو خو چې په دې سخته کې دا وروڼه یو ځای شي نه هغه څوک نشي ماتولی ډېره ډېره خوښه ده.